آسټرالیا پاکستان سره دوره سکیجول شوې ده. آسټرالیا ټیم یو ځل بیا پاکستان ته روان دی د سیریز د پاره چې پکې ټیسټ میچز هم دي، چې پکې ون ډے میچز هم دي، پکې ټي 20 میچز هم دي. مکمل تبصره په دې ټاپک باندې کو د آسټرالیا په دوره باندې تیر شوی چې کومه د آسټرالیا دوره وا نو هغه کې د آسټرالیا ټیم د پاکستان د ډیر زیات خوشحال تلو. د آسټرالیا بورډ چې کوم سی ای او دی ټوډ ګرینبرګ هغه ویلي دي چې زموږ تیر شوی سیریز په پاکستان کې ډیر زبردست تیر شو. هغه سیریز کې موږ ډیر زیات خوشاله وو. د پاکستان عوامو موږ ته ډیر زبردست ویلکم کړو. د پاکستان عوامو موږ ډیر زبردست سپورټ را کړو. د پاکستان مهمان نوازی زموږ ډیر زیات خوښه شوی و. د پاکستان مهمان نوازی موږ اپریشیټ کړی هغه ټایم کې هم و او اوس هم اپریشیټ کوو. هغه ټایم چې د آسټرالیا ټیم پاکستان ته راغلی نو پای کې ټیسټ میچز هم پای کې ون ډے میچز هم پای کې ټي 20 یو میچ چې دا درې وړه سیریزونه آسټرالیا په پاکستان نه په پاکستان کې ګټلو. جی هغه ټایم کې د آسټرالیا چې کم ټاپ کلاډیان ټول خفام کیو لکه میچل سٹارک شو، پیټ کامنز شو، سپیشلی هغه په ټیسټ میچ کې ډیر زبردست ریورس سوینګ په پاکستان کې کړو. د پاکستان په پیچز باندې د پاکستان ټیسټ ټیم ته ډیر چیلنجینګ ثابت شو چې هغه ټیسټ ټیم هغه ټایم ټیسټ میچ کې د راولپنډي چې کم ګراوند هغه ډیر زیات خراب وکټ تیار شوی و. رمیز راجا د پاکستان کرکټ بورډ چیرمن په هغه باندې ابجیکشن هم شو. آی سی سی پی نیگیټیو مارکینګ هم کړو چې لکه مطلب دومره خراب پیچ نو تیارول پکار. هغه داسې یو پټه وکټ و چې په هغه باندې د بادر مړه بیخیړو پته نه لګي. د بادر پیدا سو لکه ګیدړ لکه بادر داسې چې د وکټ د بالر د پاره لکه قبرستانو د بادر پیړو سر نه باونس نه پی سوینګ او نه پسو بس سپیشلی ټول وکټ د بیټسمنانو د پاره و. نو هغه ټیسټ میچ یو میچ ټیسټ چې کوم دویم هغه په کراچۍ کې د دوه میچونو ټیسټ سیریز چې هغه 1-0 سره آسټرالیا ګټلو، پاکستان ته پکې شکست ورکړو چې تیر د آسټرالیا ټیم کله پاکستان ته راغلو. دغه رنګ ون ډے چې کوم سیریز وای کې هم آسټرالیا ټیم ډیره زبردست لوبه کړې و چې هغه سیریز هم پاکستان بایلل او آسټرالیا ته ګټلو. جی بیا ټي 20 یو میچ چې هغه هم آسټرالیا ګټلو او هغه کې د آسټرالیا کلاډي جوش انګلیس ډیر زبردست بیټینګ کړو. د پاکستان حارث رؤف شاهین افریدي خلاف هغه ډیر زبردست بیټینګ کړو. دا بادران ټول خټه کولیو د پاکستان بادران په پاکستان کې ټکولیو خو زبردست. ګوره یو سړی د فاست پیچونو عادت کنا یو سړی په فاست پیچونو باندې کله لوبو کې نو هغه چې بیا کله سلو پیچ تراشي نو په سلو پیچ هغه بال سم فوټبال ښکاری او کچاري په سلو پیچ کې سوینګ او آوټ سوینګ یا پکې باونس نه وي نو بیا دا سلو پیچ چې کوم وی دا بیا هغه بیټسمن په ډیر زبردست بیټینګ کوي چې کم په فاست پیچونو باندې بیټینګ کړي وي. بیا په سلو پیچ باندې ډیر ښه بال خو زبردست کاری خو چې کله بال په هغه پیچ ودرېږي نه یا په چرته سوینګ منګ پکې نه وي نو دا د آسټرالیا بیټسمنان چې کله پاکستان ته راشي او پاغه یا ایشیا هر ملک ته لاړ شي، انډیا ته لاړ شي یا سریلانکا بنگلاديش ته لاړ شي په پیچ کې چې کله سوینګ نه وي کنه نو بیا د آسټرالیا بیټسمنان ډیر زبردست بیټینګ کوي. هو کچري په پیچ کې سوینګ نو بیا په دای ګیریږي. دا سه میچونه هم راغلي چې د بنگلاديش سره بر آسټرالیا میچ ټي 20 او د بنگلاديش غونډه ټیم د آسټرالیا ټوټل ټیم په 100 او 110 رنونو باندې په ټي 20 کې راټولولو لکه دا سه وکټ په بنگلاديش کې بورډ تیارول آسټرالیا ټیم به پر راګر کړو خو بیا به بنگلاديش ټیم هم راګر بیا به 110 او 100 رنونه به کم آسټرالیا کړو بیا ورپسې د بنگلاديش بیټسمنانو هم نشو کولای لکه دا سه وکټ په ورای سخت وکټ په نو خیر اوس یو ځل بیا آسټرالیا اعلان کړی چې موږ پاکستان ته راځو. دا ځل په جنوري 2025 کې راځي. جنوري 2025 کې به دغه سیریز سکیجول کیږي پاکستان سره چې پکې ټي 20 میچز هم دي او ډي آی هم دي او ټیسټ میچز هم دي. نو آسټرالیا پاکستان ته سیریز د پاره تیار شوې ده.